څنګه کولی شو د امازون اکاونټ د پیونیر اکاونټ سره کنیکټ کړو. دا چې په تېره ویډیو کې موږ د پیونیر او د امازون سیلر سنټرل اکاونټونه جوړ کړه. هغه ویډیو تاسو نه کتلې، لاړ شئ زموږ د یوټیوب په چینل هم پرته ده، زه به لینک په ډسکرپشن کې هم واچوم. اوس به راشو چې کله زموږ د پیونیر اکاونټ جوړ شي څنګه کولی شو د امازون اکاونټ سره کنیکټ کړو تر څو هغه پیسې چې موږ یو څه خرڅوو هغه د خرڅلاو پیسې زموږ خپل اکاونټ ته راشي. راځئ سکرین د لارې درته وښیم. په اول سر کې به راشو د امازون اکاونټ به خلاص کړو. صحیح ده. امازون اکاونټ چې خلاص کړئ تاسو چې لاګین شئ دغه انټرفیس به درته ښکاره شي. په دې سیټینګ به کلیک وکړئ دلته او په دې اکاونټ انفارمیشن باندې به کلیک واخلئ. صحیح ده. د دې نه وروسته به راشئ پیمنټ انفارمیشن ته به راشئ. صحیح شو. په دې پیمنټ انفارمیشن چې کلیک وکړئ تاسو ته به یو بل انټرفیس خلاص شي. اوس دلته د پیمنټ انفارمیشن دوه قسمه پیمنټ انفارمیشن، یو ډیپازټ میثود دی، بل چارج میثود دی. ډیپازټ مطلب هغه پیسې چې کله ته خرڅلاو وکړې خپل پروډکټ خرڅ کړې او ستا اکاونټ ته پیسې ډیپازټ کېږي دغې ته ډیپازټ اکاونټ وایي. مطلب ته پیسې لاسته راوړي. دویم چې دی د چارج میثود دی. چارج میثود مطلب کله چې امازون ته چارج کوي یا ته امازون ته پیسې ورکوي یا امازون تا نه د هغه خدماتو پیسې کټ کوي چې تا ته کړي دي. مثلا ستا پروډکټ یې راخیستی دی، خلکو ته یې لیږلی دی یا یې درته مال ساتلی دی، هغه په چارج میثود کې کېږي. نو دوه مختلف اکاونټونه دي. د چارج میثود لپاره ته کولی شي خپل د شخصي بانک اکاونټ ته چې په هر ملک کې کولی شي واچې تر څو تا نه پیسې کټ شي. ولې د ډیپازټ لپاره ته نشي کولی ستا خپل د بانک اکاونټ ته هلته واچې. ولې د ډیپازټ اکاونټ لپاره ته باید د مغه ملک اکاونټ واچې. د هغه لپاره موږ پیونیر جوړ کړی دی. اوس به راشو په دې ډیپازټ به کلیک وکړو. ته کولی شي همدغه پیونیر په چارج میثود کې هم واچې. په ډیپازټ به کلیک واخلو دغه وینډو به درته خلاص شي. په دې وینډو کې تاسو وګورئ چې چېرته تاسو مطلب پیسې اوس زما فی الحال خپله د امازون والټ ته راځي. زه غواړم چې پیونیر ته برابر کړم. دلته چې تاسو پاس ګورئ په دې ځای کې add new deposit method په دې به کلیک وکړئ. صحیح ده. په دې چې کلیک وکړئ تا نه اوس دلته غواړي چې مثلا د کاناډا اکاونټ دی یا مطلب د میکسیکو دی، د امریکا دی ډاټ کام. صحیح ده. زه به په دې امریکن باندې کلیک وکړم او دا به اډ کړم. صحیح ده. د نه اوس وروسته وګوره ته د بانک لوکیشن به تاسې وګورئ. پیونیر اکاونټ په امریکا کې دی، د دې لوکیشن به همیشه یونایټډ سټیټ. صحیح ده. ښه د هغه نه وروسته بیا نوم راځي چې ستا د بانک اکاونټ په کوم نوم دی. صحیح ده. دلته به کلیک وکړئ او خپل نوم به ورته ولیکئ. صحیح شو. اوس د نور بانک ډیټیل درنه غواړي. د بانک ډیټیل لپاره به ته پیونیر اکاونټ خلاص. صحیح ده. اوس دا اکاونټ زما دې ځای کې خلاص دی. صحیح ده. مخکې له دې چې ته دا کار کوې باید د پیونیر اکاونټ سره ستا د بانک اکاونټ هم کنیکټ شوی وي. مطلب چې ته وکولی شي د پیونیر اکاونټ نه بیا خپل اکاونټ ته پیسې راواړې. صحیح ده. اوس د ده لپاره دا چې څنګه ورسره خپل بانک کنیکټ کېږي، کله چې ته خپل اکاونټ خلاص کړې دلته د دویم اپشن ته وګوره ګیټ پیډ مطلب پیسې ترلاسه کړه. په دې چې کلیک وکړې نو دلته د درې اپشن راځي: انوایس، پیمنټ ریکویسټ او ریسیوینګ اکاونټس. په ریسیوینګ اکاونټ کې به تا ته دلته راشي ریسیوینګ ریکویسټ. صحیح ده. په دې چې کلیک وکړې تا ته به دغه اپشن درکړي چې خپل داخلي ستا د ملک بانک چې کوم یو دی هغه به ورسره کنیکټ کړي. اوس ما خپل کنیکټ کړی دی. په دې چې کلیک وکړې دلته به تا ته دغه شانته یو اکاونټ ښکاره شي. په دې اکاونټ به هم دلته کلیک وکړې او را به شي د اکاونټ ډیټیلز ته. صحیح ده. اکاونټ ډیټیلز کې ګوره دلته زما د بانک نوم هم شته دی، راوټینګ نمبر هم شته دی، سویفټ او اکاونټ نمبر هر څه دې ځای کې شته دی. ګورم دغه مې نوم دی. اوس زه دا هلته اکاونټ نمبر یې رانه غوښتی دی، دا کاپي کوم دلته لاړ به شم امازون ته، دا به ورته ور واچوم. پاس چې وګورې دلته راوټینګ نمبر دی، 9 ډیجټ راوټینګ نمبر. هلته به بېرته لاړ شي راوټینګ نمبر به پیدا کړي. صحیح ده. دا راوټینګ نمبر دی، دا به را کاپي کړي دې ځای نه راواخلي او دلته به یې واچوي. د ده نه وروسته ګوره دغه د بانک اکاونټ نمبر ته نه یو ځل بیا غواړي، دا به کاپي کړي دا شانته او لاندې به یې ور واچوي. دغه معلومات چې دې ور واچوله ته کولی شې ډیفالټ اکاونټ مطلب دا همیشه چې کله پیسې راځي همدې اکاونټ ته به ډایرکټ ځي. دا به ورسره کلیک کوي او سیټ ډیپازټ میثود به ووایي. دغه شو زموږ د پیونیر اکاونټ او د امازون اکاونټ کنیکشن چې تاسې خپله کتلی شئ. اوس د دې نه وروسته چې ما ته پیسې د امازون نه مطلب کوم خلک چې مال اخلي
د امازون به زما پیونیر اکاونټ ته رالیږي او د پیونیر اکاونټ نه زه بیا نوره سودا او خرید هم شم کولی، خپل اکاونټ ته یې هم شم رالیږم. نو دغه و موږ سره د نن ورځې معلومات. په دې هیله چې یو څه مو ترې زده کړي وي. که تاسې زموږ مخکنی د امازون فری کورس ویډیوګانې نه وي کتلې چې څنګه سیلر اکاونټ جوړ کړو، څنګه پیونیر اکاونټ جوړ کړو، څنګه پروډکټ پیدا کړو، پروډکټ څه شی دی، امازون څه شی دی، ټول معلومات زموږ په مخکنیو ویډیوګانو کې شته دی. که کومه غوښتنه لرئ، پوښتنه لرئ، په کمنټ سیکشن کې کولی شئ. تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازت غواړم. د الله په امان.